بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم محمد عیاض دی. زه د سوات اوسېدونکی یم. ما ته د مهرونو د ډېر تقریبا د یو کال نه مسله وه. په دنیا ډاکټران وګرځېدم، په دې پینډینګ کې هم په سوات کې هم، خو لکه د هغې سره زما پیسې هم ډېرې خرچ وې، خو د هغې سره زما څه ګزاره ونه شوه. بیا دا پینډۍ کې یو نوی اسپتال کولاو شوی سی پی ټي چې راولپنډي کې په دې پېښور روډ باندې لین نمبر 5 باندې. دلته امیر شهزاد ډاکټر دی، هغه بغیر دوایي نه بغیر اپریشن نه علاج کوي، خو علاج یې ډېر زبردست دی. او الحمدلله زما 3 ورځې علاج و، ای نن 3 ورځې پوره شوې. الحمدلله ښه پوره تقریبا په 100% کې زه تقریبا 90% برابر یم او زه ترې مطمئن یم. نو که چاته پته نه وي نو د دې دلته راشئ د امیر شهزاد ډاکټر سره. د هغه علاج ډېر ښکلی هم دی او لکه ارزان هم دی. نو انشاءالله تاسو ته به فایده وي. شکریه.